بسم الله الرحمن الرحیم. د پی سی ای یو بل لیکچر ته ښه راغلاست. نن د پی سی ای یا د پی اس ای ای پر اصولو باندې خبرې کوو چې دا د پی اس ای ای اساسي اصول دي او ډیر زیات اهمیت لري. تاسو پوهیږئ د ارګانونو د پی سی ای پالیسیانې شاید تاسو بلدلی وي حجمې 10 صفحې 40 صفحې 15 صفحې 20 صفحې دي. دغه 20 سره صفحې د پی سی ای د پالیسیانو چې دي اساس دغه شپږ پرنسپلز جوړوي. د دغو شپږو پرنسپلز په رڼا کې دا جوړ شوي دي دغه پالیسیانې. دغه هر اصل ته وضاحت ورکول شوی دی، پر دې باندې بحث شوی دی، مختلف شرایط چې په هغه کې کیدای شي دغه اصولو خلاف کار ترسره شي هغه په هغه پالیسیانو کې ځای پر ځای شوي دي. او بیا یوه برخه چې ده هغه د شکایاتو د میکانیزم دپاره ده چې څه رقم دوی کولی شي خپل مثلا متضررین کسان څنګه کولی شي چې د پی سی ای شکایتونه او یا هم کوم په اصطلاح باندې هغه قضیې یا کیسونه یې واخلي ریپورټ یې کړي. راځو د پی سی ای اصولو ته. نو پی اس ای ای چې ده دا شپږ اصله لري او دغه شپږ اصله ما ورته وویل چې تقریبا د پی سی ای د پالیسیانو هغه اساس او بنسټ دي او پالیسیانې د دغو شپږو اصلو څخه جوړې شوي دي. اول اصل د جنسي ځورونې او ناوړه ګټې اخیستنې اعمال او کړنې د بینیفیشري په وړاندې د کوډ اف کنډکټ هغه چې چلندي بعضې معیارونه دي یا هم په اصطلاح باندې بعضې ټاکل شوي حدود دي د هغو خلاف دي. او که چیرې کوم کارمند په دې کې ښکیل سي یا داسې کار ترسره کړي نو امکان یې شته چې د هغه خپل وظیفه د لاسه ورکړي، یعنې د وظیفې د لاسه ورکولو امکانات په دې کې شته. دا یې اول اصل دی. دوهم اصل یې دا دی چې هر ډول جنسي اړیکه د ماشومانو سره ممنوع ده. په هیڅ صورت باندې دې ته اجازه نشته چې بشري کارکوونکي د ماشومانو سره جنسي اړیکې ولري یا په اصطلاح باندې په جنسي ډول باندې ماشومان وځوروي. ماشوم څوک دی؟ هر هغه کس چې عمر د 18 کالو څخه کم وي هغه ماشوم بلل کېږي. نو د 18 کالو څخه د کم عمر کسانو سره د هر ډول جنسي اړیکې او هڅه یې ممنوع ده. په هیڅ صورت باندې ته اجازه نشته. دا د پی سی ای دوم اصل دی. دریم پرنسپل یا اصل د پی سی ای چې دی هغه دا دی چې د پیسو، توکو او د خدماتو په بدل کې جنسي غوښتنې، جنسي ګټه پورته کول ممنوع ده. یعنی هیڅوک نشي کولی چې د یو چا سره د مرستې په بدل کې د هغه څخه بعضې جنسي غوښتنې ولري، هغه ته وظیفه ورکړي او په بدل کې جنسي غوښتنې ولري، او یا هم هغه ته خدمات وړاندې کړي او په بدل کې جنسي غوښتنې ځینې ولري. دا ټوله ممنوع دي او دې شیانو اجازه نشته. دا دریم اصل دی. او څلورم اصل چې دی هغه دا دی چې جنسي اړیکې او ارتباطات د کارمندانو او د مراجعینو تر مابین چې دی هغه ممنوع ده. په هیڅ صورت باندې دې ته اجازه نشته. پنځم اصل دا دی چې کارکوونکي مکلف دي چې هر ډول د پی سی ای یا د اس ای ای اړوند که دوی کوم تشویش لري، کوم شک لري، کوم چا کوم شی ورته ویلي، کوم څه یې اورېدلي، کوم څه یې لیدلي وي، هغه باید دوی ریپورټ کړي. یعنې د دوی همکاران، د دوی ملګري، د دوی د ټیم خلک که دوی په کوم چا باندې شک لري، کوم څوک یې لیدلی وي، اوازه یې اورېدلې وي یا هم دې ته ورته نور، دوی باید هغه ریپورټ کړي او ریپورټول یې یو مکلفیت دی، حتمي دی. او شپږم اصل چې دی هغه دا دی چې ټوله کارکوونکي چې په بشري برخه کې کار کوي په هر نهاد کې چې دی، خصوصا د رهبرۍ یا سینیر منیجمنت یا د راس خلک چې دی، هغوی مکلفه دي چې یو مسؤون خوندي کاري محیط رامنځته کړي او د هر ډول ځورونې، ناوړه ګټه اخیستنې او ناسمو چلندونو مخه بنیسي او مخنیوی به کوي. اوس لکه مخکې چې ما ورته وویل چې مال د ټول د پی سی ای پالیسیانې دغه شپږو اصلو پر اساس باندې جوړې شوي دي. هغه څنګه؟ هغه داسې فرض مثال زه دغه دوم اصل چې وایي د 18 کالو څخه د کم عمر ماشومان سره هر ډول جنسي اړیکه ممنوع ده، کارکوونکي نشي کولی چې دا کار وکړي،
اوس تاسې ورسئ د پی سی ای پالیسیانې وګورئ د مختلفو مؤسساتو د نهادونو ده. یوازې پر دغه اصل باندې به تاسې تقریبا 5 مخه 6 مخه یا 5 صفحې 6 صفحې 7 صفحې به تاسې شرایط او لارښوونې وګورئ چې هلته وضع شوي دي. فرض مثال لیکلی به چې د ماشومانو د لمس کولو څخه ډډه وکړئ، حتی که د مهربانۍ او ترحم په خاطر باندې هم ماشوم به نه لمس کوئ. د ماشوم سره به یوازې په خپلو اطاقونو کې نه پاتېږي، که هغه ستاسې معاینه خانه وي، د چایلډ پروټکشن نورو خدماتو وړاندې کول وي. ماشوم ته چې کله خدمات وړاندې کوئ، ماشوم یوازې وي، کوښښ وکړئ چې ستاسې د اطاق او شعبې دروازې او کلیکینان خلاص وي. کله چې د ماشومانو څخه عکسونه اخلئ، کوښښ وکړئ چې د والدینو کانسنټ یا رضایت ترلاسه کړئ، او د عکس اخیستلو په وخت کې د عکس ته متوجه اوسئ چې صحیح عکس واخلئ، چې خدای نخواسته د ماشوم بې عزتي او بې احترامي ونه کړئ. د کار یا رسمیاتو څخه وروسته د منطقي بینیفیشري ماشومان خپل کار ځای ته یا د اوسېدو ځای ته مه راغواړئ. دې ته ورته نور داسې ډېر ټکي به واورئ، ځکه چې دغه هر اصل چې دی دا خورا ډېر زیات وضاحت ته اړتیا لري. اما تاسې دې سره ځانونه بلد کړئ او بیا په اړه باندې مطالعه وکړئ. اوس دا 8م اصل چې دی چې وایي کارکوونکي سینیر منیجمنت رهبري باید کوښښ وکړي چې یو مسؤل کاري محیط رامنځته کړي. اوس دا یوازې دا جمله نه ده، بلکې په دې جمله کې ډېر لوی لوی مسؤلیتونه نغښتي دي. اول دا دی چې د پی سی ای پالیسي به جوړوي، دوم دا دی چې هغه به ترجمه کوي او هغو ژبو ته کوم چې کارمندان په هغه باندې پوهېږي بیا به راولاړېږي، دا به توضیح کوي. ترڅنګ به خپل ټولو کارمندانو ته به ټریننګ ورکړي. ټریننګ به په هره 2-3 میاشتو کې تکراروي. فیلډ ویزیټونه به کوي، د خپل سټاف پوښتنه به کوي. ترڅنګ علاوه پر دې شیانو باندې د شکایاتو سیستم به رامنځته کوي. هغه کسان چې مثلا متضررین دي، مراجعه کوونکي دي، هغه باید اسانه د شکایاتو سیستمونو ته لاسرسی ولري ترڅو دا مسایل واخلي ریپورټ کړي او خپل غږ پورته کړي. دا ټول شیان په دې کې راځي. د ټولنې د خلکو سره به ته وخت په وخت باندې ورکشاپونه دایره، هغوی ته به عامه پوهاوی ورکړي، هغه به په دې شیانو باندې پوه کوي. دا د 8م اصل وضاحت دی. نو دغه 8 د پی سی ای پرنسپلز دي، اساسي هغه کی کانسپټس دغه دي، دغه هغه مهم اصول دي. د پی سی ای پالیسیانو دغه 8 اصول په رڼا کې جوړ شوي دي او په مختلفو ارګانونو کې تطبیق کیږي. نو که احیانا چیرې دې پوښتنې سره مخامخ شو چې د پی سی ای پالیسیانو څو دي، 8 دي، دغه 8 دي او د هر یو په اړه باندې به تاسې کوښښ کوئ چې په کافي اندازه باندې به مطالعه کوئ او یا هم به د یو څو ارګانونو د پی سی ای پالیسیانو مطالعه کوئ ترڅو په دې شیانو باندې پوه شئ. نور سلایډونو کې دا شی نشته، فقط د هغو وضاحت دی. بیا به هم د ویډیو په تشریح کې زه هلته پیسټ کړم، تاسې ته به کښېږدم، تاسې کېدای شي بیا د هغو څخه استفاده وکړئ. ډېره زیاته مننه په دې چې د پی سی ای په پرنسپلز باندې پوه شوي وئ. ښې چارې الله مو مل شه.